صلح حدیبیه کې څومره ناجایز شرطونه کفارو کې ښودل، پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورسره ومنل چې معاشره کې امن راشي. رسول الله مبارک ته پیغمبري نه میلاو، نوجوان دی، خانه کعبه زړه شوې ده او خلکو دا مشوره وکړه چې دا خانه کعبه زړه شوې ده، دا را نړو او بریزې باندې نوی تعمیر کوو. تعمیر شروع شو، د حجر اسود خبر راله، محمد رسول الله د وکوالي نه د امن داعي، د کم تعلیمات چې زما مدرسه ورکوي، د کم تعلیمات چې زما استاد شاګرد ته ښایي، کم تعلیمات چې زما شاګرد مدرسه کې زده کوي. محمد رسول الله نوجوان دی، مسله د حجر اسود دی ښودوله ده، یوې قبیلې دا به زمونږ مشر حجر اسود کی، بلې زمونږ مشر به دي، بلې زمونږ مشر به دي. عربو کې قانون داو چې کله به جګړه کوله نو داسې وینه به یې راوړه، په یو خانه کې به یې کېښوده او د هغې قبیلې خلک به رالل، په هغه وینه کې به یې لاس کېښودل، قسمونه به یې وکړل، خپل سرونه به شیندو، خپل وینې به تویو، خو بل له به په ځان ترجیح نه ورکوو. هرې قبیلې وینه راوړه او پکې لاس کېښودل، قسمونه یې وکړل چې حجر اسود یې ښودل، دا بلې قبیلې ته نه پرېږدو. بګړاو جوړ شو، انتشار جوړ شو، خبره ډېره زیاته خطرناک ځای له ورغله. پیغمبر علیه الصلاة والسلام موجود دی، خلکو وی سبا به ګورو چې دلته کې د ټولو ناول څوک راغی، هغه به زمونږ فیصله کوي. خلک په انتظار باندې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته لا پیغمبري نه ده میلاو، نوجوان دی، محمد رسول الله راغی. خلک وی دا خو صادق او امین راغی، د ده په فیصله به زموږ عمل یې غور سره واورئ. نن په مدرسه ته ګوته شوتې، نن په عالم ګوته شوتې، غلط فهمۍ کوي، غلطۍ کې اختی ورې. پیغمبر علیه الصلاة والسلام راغی، وی انشاءالله فیصله به زه کوم، زما په فیصلې به انشاءالله د چا اعتراض نه وي او انشاءالله هرې قبیلې والا به خوشحاله وي، هره قبیله به دا سوچ کوي چې ترجیح یې ماله راکړه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام یې راوړئ صادر، غور سره واورئ، د محمد رسول الله درس وګوره، د محمد رسول الله اقوال او افعال وګوره. راوړئ یو صادر، حجر اسود رواز یو صادر کې کېښوده، هله د هرې قبیلې مشر راشي، پیسکې ونسئ، ګوټونه ونسئ. هر یو قبیلې مشر راغی، چا یو پیسکې، چا بل پیسکې، چا یو طرف چا بل طرف. پیغمبر علیه السلام وفرمیل حجر اسود اوچت کئ، ردې ته اوچت کړه. وی ټول خوشحاله، هلکه پلانې قبیلې مشر حجر اسود تا اوچت کړ، وی اوجې ما اوچت کړ، ځکه ګوټ ما نیولی و. هلکه تا حجر اسود اوچت کړ، خوشحاله اوجې ما اوچت کړ، ابلې ما اوچت کړ. پیغمبر علیه السلام وفرمیل ماته اوس پرېږدوئ، حجر اسود یې په هغه ځای باندې برابر کړ، لوی بګړاو ختم شه، امن راغی معاشره کې. زما محمد رسول الله هغه امن دنیا ته ورکړل. الحمدلله مدرسه کې زه طالب ته ښیم، خپله هم پرې عمل کوم. زما مدرسه هغه امن معاشرې له ورکوي. ما ته وښیه په مقدس مکې چې داسې امن یوه اداره ورکړي، داسې استاذ ورکړي یا داسې طالب زده کړي.